دانا في افسودي ماتي حد نشي ويلي داسي مي يقول لك يا خبز زان خبز زان ميم تبا دا غبو چم خواشو اوزو با طول عمر الله خواري دير افسودي تجمل سيبرا سر موجود دي چکم کمانډنټ دي دغه په خبر نو استه یاد دغه چکم دلته کې څومره محل زری کیږي د کیمپس دننه هغه زموږ ولر تجمل سیب یقینا چې ډیر افسوسناک واقعیا و ځکه اصل واقع سم حجدا د اتوار رزوا نو لسم تاریخ د دغه میاشت فروری مونږه مس پولیس ته نه نیمې بجې سپاو کم لس بجې اطلاع ولاو شو چې اسلامي کالجیټ کې قتل شوی دی کیمپس پولیس فوراً موقع ته ځان رسولو چې زور رسیدم نو ایس ایس او صاحب او ڈی ایس پی صاحب هغه آلریډي په موقع موجود و فوراً یې د چې پته ولګېده چې دا ډیډ باډي چې ده دا خو د پروفیسر بشیر احمد صاحب ده نو هغه مونږ دستی کې پوسټ مارټم دپاره فورنزک ډپارټمنټ ته شفټ کړ او په موقع باندې چې څومره شهادتونه وو که هغه د کلاشنکوف کارتوس وو او که د تماچې کارتوس وو او چې څومره واقعیتي شهادتونه وو هغه مونږ خپل قبضه کې واخیستل بیا مو دستی کې د ملزم د گرفتاری دپاره د هغه کور چونکې دا ملزم د سربند اوسېدونکی وو خصوصي ټیمونه مو جوړ کړل نو دا د ملزم په کور او د ملزم نور چې کوم رشته داران وو چې دوی ته دا شعبه وه کېدای شي چې د هلته کې ځان پټ کړی نو هلته پکې به چاپې ووالي خو هلته دی میلاو نه شو بیا مونږ نور خپل ساینسي او تکنیکي کوم زموږ چې پروسیجر دی د موبایل لوکیشن معلومول ان تر دې چې اخره کې مونږ ته د شپې یو لس نیمې بجې پته ولګېده چې د ملزم لوکیشن ضلع قرق راځي چونکې دا ایجوکیشن انسټیټیوشن دی یونیورسٹی دا گریٹر کیمپس دی دلته کې څلور غټې یونیورسٹۍ دي شپږ پکې کالجونه دي دیارلس پکې سکولونه دي نو که زه تا له ووایم چې په دې ځای کې د سټوډنټانو تعداد د شپېتو او پنځو شپېتو زرو په منځ کې دی تدا ووایم چې د دې ټوټل آبادی تقریبا سه دو لکو پورې رسي سره د سټوډنټس او سره د چې په دې کې د چارې عایش دی 48 غنټو نه وړاندې دغه کیس تاسو واکو ما اوریدل چې او تاسو چې کم خبري غونډه وکړه پای کې چې د سره موټر سایکل چې کم وو د پروفیسور هغه هم دی کړو دی و جس خولا د وړاندې جګړه چې کم شو دغه خولا او بیا د گرفتار څنګه خو دغه چې سچو سه بلوم بم تاسو کو اول تاسو چې و جس خولا و جس دا و چې مونږ د دې وزینات تاسو کو چې وات واز موټیو بیهایند دیس افنس چې د دې مرګ کې دو پشا وجه سوا وجه دا وا چې د دوی سمیاش یو نیمه مخ کې د دې پروفیسور او د دې سکیورټی ګارد په منځ کې سره زبانی تو تو مې شو پاره کې وعده یو بل غریوان تم لاس چولو خو بیا یونیورسيټي تنظیمي د دې دواړو خو باقاعده تور باندې روغه کړو خو بیا هم د یو بل تفصیل کې خامخاس خبره تر وا نو د وقوعي پرس په 19 تاریخ د دې بیا مخامخ ته اوښه بیا د یو بل ته بدره دوی لاس واچول یو بل ته او بیا پکې اخره کې د پروفیسر صاحب مرګ واقع شو د دې لاس استاد یې چې څه په پم پکې وته پوسو کوې چې څه په کارکت تاګو او څنګه چې دوی لاړلو تاسو باندې اپریشن ځکو چې کمانډټ صاحب هم وي ډی ایس پی صاحب هم وي او نور بم خلک لګیا و چې سړی گرفتار کړه دا مولته کې څنګه گرفتار دا مشرانو روینا مطابق سره د ټیم زلاړ ما صابر آباد ته او څنګه چې مشران او التا افسران سره خبرې ترې شوې او باقي د مونږ ته لوکیشن مې لو شو چې یاره د د چا سره خبرې شوې دا غو ډیټا مونږ په غټه باندې راو وست چې یاره معلومات مو کو نو دی او هغه بیجمنت پاتې وو مونږ التا انفارمر لګو نو چې دا غنم کنفرمیشن کو ناغه وي چې ټیټه مل مر أغلې دي سره دي بیا مونږ لاړو په دمر ټو کو دا غو دنه گرفتار څنګه موټر سایکل مو ته ریکور کو څنګه چې دا وا کوښه ما دي ته ویری ان شاء الله مونږ په دې کې به بيګو مونږ خپل افورتس جاري کړل اوس ټانټارم احتجاج کړو دا ورځ باندې ډیر خلک دې احتجاج کړو بابا با قاعده دې ته باندې پرشر ډیر زیات وو مونږ په دې کې درې شپې او درې ورځې مونږ بالکل خو نو کړې مونږ کمانډر سره بالکل دا بیا راو او مونږ دا امید چې دا مونږ یو تارو دا هغه ته پاک مونږ له کامیابی راکړه دا مونږ مشراج کبه هدایت کوم دا افورتس مخته پاک مونږ دې کامیاب کړو کمانډر سره کوم کتري شي دی په موټر
مدرسه کله چې ما تاسو څنګه ویل چې دغه پروفیسر استعمال کړو هلته تللو د یونیورسټي طرف نه سهولت وو او دا چې کومې پراپیګنډې ریزلټ چې تا راسره لکه ډېر کچې وي دلته کې وړاندې څه مسلمانانو سه معامله راغلی وه بیا پکې څه د نشې خبره هم راغلې وه خو اصل څه دغه تکرار نه پس په دغې ورځ باندې څه شو نه نه داسې ټول که څه هم څه ویلي دا صحیح خبرې نه دي د نشې مشې هېڅ خبره داسې نشته څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې د دې نه مخکې د دی د سیکیورټي ګارډ او د پروفیسر صاحب په منځ کې زباني ترخلامي شوې وه مشته ګرباني شوې وه بیا پکې وروغه وشوه روغه کړې وه دار اړخ نه دغه واقع وکتل چونکې تاسو یې کمانډنټ یې سی سی ټی وی فوټیج هم تاسو وکتل په دې کې ځینې خلک وایي چې ډز پروفیسر صاحب نه وړاندې شوی دوی کړی وو او دغه سره لږ شریکي هغه خو چې تاسو ملزم مو واورېدو سی سی ټی وی فوټیج کې هم کلیر دی چې اول د یو بل سره خبرې اترې کوي بیا یو بل ته دیکھی ورکوي بیا پکې سپېړم شوی ده بیا هغه سی سی ټی وی فوټیج داسې لږ بلرم وو نو په هغې کې بیا موږ دا کتی شو که نه چې فایرنګ کراس شوی او په د ده د موبایل په ذریعه باندې د موټریس کو ګرفتار وو تاسو د کمانډنټ صاحب سی ایچ او صاحب او ډي ایس پي صاحب دغه تفصیلي خبرې واورېدې او لکه چونکې دا واقعه داسې ده چې تفصیلي خبرې پرې وشوې خو صرف په د ده نه هم یو تپوس په کور غواړم چې واقعه خو جي وشوه شیرمحمده واقعه وشوه پروفیسر لاړو ډېر په خوارو باندې دا بچي خلک ویکي چې ستا بچي خدای دېنه کې دغه شان واقعه کې لاړ شي نو په دې خپله واقعه څومره ستومانې صرف دا راته ووایه دا نه پرې افسوس یم چې حد نه شم ویلی داسې مې وکړل لکه چې خپل ځان مې وویشتو خپل ځان مې هم تباه کړو د هغه بچي م خوار شو او زه به ټول عمر له خوارې ډېر افسوس دی موټرسایکل میں پمخ